روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد، درنو ناظرینو د نوی پروگرام سره ستاسو په حضور کې حاضر یو. نننې پروگرام دا په ډېر اهم موضوع باندې دی، داسې موضوع ده چې زموږ استاسو د هر یو کس ورته ضرورت دی، او د دې نننې موضوع په دې باندې چې کوم بحث کیږي دا داسې موضوع ده چې په ټولو کائناتو کې چې الله تعالی انسان له کم عزت ورکړی دی هغه په همدغه وجه باندې ورکړی دی چې هغې ته علم ویلی کیږي. علم دا هغه عظیمه سرمایه ده چې الله تعالی خپل پیغمبر ته د مال د ډېروالي وینا نه ده کړې چې ته د مال د ډېروالي سوالونه وکړه، د دنیا د ډېروالي سوالونه وکړه. خدای ورته ویل دی چې وقر رب زدنی علما. الله تعالی ورته فرمایي چې دا دعا ډېره کوه چې الله زما علم زیات کړي. علم دا هغه عظیمه سرمایه ده چې د عالم دپاره ټول کائنات د عالم دپاره د مغفرت او د بخښنې سوالونه کوي. چې کوم انسان د علم په لار باندې روان شي، الله تعالی ده ته د جنت لار اسانوي، دا جنت ته ور رواني. او په علم باندې انسان د الله سبحانه وتعالی معرفت خپل رب هغې باندې پیژني، خپل ځان په هغې باندې پیژني. د علم په وجه باندې د انسان د عامو حیواناتو نه د هغه فرق په دې سره کیږي. د جاهل سړي مثال دا د یو عام حیوان مثال دی چې څنګه یو حیوان په سمه نه پوهېږي، دغه شان د یو جاهل مثال دی. او عالم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي فضل العالم علی العابد کفضل علی ادناکم. د عالم سړي فضیلت په تاسو کې دومره دی لکه زما فضیلت په تاسو کې په یو ادنا کس باندې. بل روایت کې راځي کفضل القمر علی سائر الکواکب، لکه سپوږمۍ چې څنګه په دې نورو ستورو باندې د هغې رڼا ډېره ده، دغه شان د عالم مثال دی په عامو خلکو کې. د علم دومره ډېر فضایل دي. نننی پروګرام کې راسره بیا محترم میلمه الشیخ مولانا حافظ فضل ربی صاحب، هغوی راسره میلمه دي. نورې مزید خبرې به د هغوی نه اورو. هغوی ته هرکلی و. هرکله راشئ محترم شیخ صاحب. بارك الله فيكم. نننی موضوع د علم په باره کې، چونکه علم یو اهم شی دی او د ډېر فضیلت والا یو عمل دی. علم د علم فضیلت باره کې او د دې په اهمیت باندې که ناظرینو سره بعضې معلومات ورکړي هغوی ته. الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد، محترم قاری صاحب، علم داسې یو خصلت دی چې که د دې په باره کې انسان هر څومره خبرې وکړي نو کمې دي. الله تعالی انسان پیدا کړ او ده ته علم ورکړ. خلق الانسان علمه البیان، او دا انسان الله اشرف المخلوقات وګرځاو، نو دله د ټولو نه اشرف خصلتونه او خویونه ورکړه. د علم په وجه باندې انسان خپل رب پیژني. د دې وجه نه علم یو اهم خصلت ده د انسان په زندګۍ کې. او علما وایي چې د ایمان نه د علم مرتبه اوچته ده، مخکې ده، ځکه چې صحیح ایمان دا د صحیح علم په وجه باندې انسان حاصلولی شي. د ایمان نه د علم درجه مخکې ده. د صحیح علم په وجه باندې انسان کولی شي چې صحیح ایمان او ښایسته ایمان حاصل کړي، او دا ایمان دا زیاتیږي او کمیږي. د علم په وجه باندې انسان هغه وسایل پیژندلی شي چې د هغې په وجه د ده ایمان کې رونق راځي، د ده په ایمان کې خوږوالی پیدا کیږي، د ده په ایمان کې ښایست پیدا کیږي، ایمان یې زیاتیږي. او د جهل په وجه باندې انسان کله کله متوجه نشي
په دې اسبابو کې واقع شي چې دا غي په وجه باندې ایمان کم شي کمزور شي ضعیف شي او حتی بالکل بی ایمانی ته انسان ورسیږي د جهالت په وجه باندې. علم هغه صفت ده چې الله خپلو خاصو بندگانو او پیغمبرانو له ورکړی دی، او علم هغه صفت ده چې د هغې په وجه باندې یو انسان د الله تعالی اهل ګرځي. اهل القرآن هم اهل الله و خاصته، د قرآن عالمان دا د الله اهل او د الله خاص خلق دی، یعنی الله ته ډیر نږدې او مقرب انسانان عالمان دي. د دې وجنا د علم اهمیت په دې کې دی چې بې علمه سړی خپل رب هم نشي پیژندلی، خپل ځان به څه وپیژني او دا خپل ماحول به څه وپیژني. په همدې علم باندې انسان دنیا هم خپله ښایسته کولی شي او د دې په وجه باندې خپل آخرت هم ښایسته کولی شي. چون شمع از پی علم باید گداخت که بی علم نتوان خدا را شناخت. د شمع پشانته وی په دې علم پسې وروسته ته ویلی شه، کوشش وکه، محنت وکه، په ځان سخته تیره کړه خو علم وکه، ځکه چې بی علمه سړی نشي کولی چې خپل رب وپیژني. بیا دا د روژې ورځې شپې دي برکتی، یو بهترین عبادت د روژې په دې کې دی، نور ډیر زیات عبادتونه په دې وخت کې موږ د پاره الله تعالی مقرر کړي دي. دا لارې چارې او دا عبادتونه او دا د ګټې کارونه موږ د علم په وجه باندې پیژندلی شو. د الله عبادت د بصیرت او د علم سره کول، په دې باندې چې کومه مزه او کم حلاوت د انسان زړه ته ملاویږي، د ناپوهۍ په وجه باندې انسان نشي کولی چې دغه حلاوت ته ورسیږي. کله کله انسان دا یو سوچ کوي چې یاره خلق چې څه کوي نو هغه به هم زه کوم. ایوه الناس مع الناس، خلکو وایي د خلکو سره ځئ چې خلکو څه کول هغه کوئ. نه، خلق باید ستا سره لاړ شي، ته باید علم وکړي، د دین د مسایلو احکامو نه باید ځان خبر کړي، د هغې په ضروري کارونو باندې ته باید پوه شي. دا ضروري علم دی د انسان دپاره چې هغه په مسلمان فرض دی. د دې علم په وجه باندې لکه څنګه چې تاسې په مقدمه کې اشاره وکړه د نبی علیه الصلاة والسلام مشهور حدیث ته، من سلک طریقا یلتمس فیه علما سهل الله له به طریقا الى الجنه. څوک چې په یوه لاره باندې لاړ چې په هغې کې د علم طلب کاو، الله جل جلاله به د دې په وجه باندې ده ته د جنت لاره اسانه کړي. یعنی د علم لاره سیده جنت ته تللې ده، د علم لاره د جنت لاره ده. که یو څوک جنت ته تلل غواړي نو د علم په لاره دې لاړ شي. او علم داسې یو بهترین عمل دی چې د دې علم په وجه باندې د انسان سره د الله تعالی مقرب ملایکې محبت کوي. د الله تعالی ملایکې د دې انسان سره مینه کوي، او د دې مینې په وجه باندې، د دې مینې په تقاضا باندې د علم د طالب د پښو د لاندې وزرې غوړئ، د دې دپاره چې دا طالب خوشحاله شي. څومره غټ شرف دی، څومره غټ عزت دی، ډېر لوی عزت دی، اعزاز دی چې د الله د طرفه ورکړی کېږي. داسې ملایک، داسې مخلوق چې هغه د الله تعالی په نیز باندې ډېر لوی مقام لري. لا یعصون الله ما امرهم و یفعلون ما یؤمرون، چې د الله د امر نه چرته عصیان نه کوي، نافرمانی نه کوي. او دغه ملایک راځي د یو علم د طالب د خپو د لاندې وزرې غوړی، د دې دپاره چې دی خوشحاله شي، محبت یې دی ورسره، د ده دپاره د الله نه د مغفرت سوالونه کوي. او همدغه مسلمان چې دی علم کوي، دی د الله تعالی د دین او د شریعت مسائل یادوي، د دې علم په وجه باندې د ده په زړه کې یو رڼا او یو نور راځي، او د همدغه علم په وجه باندې الله جل جلاله ده ته دومره اعزاز ورکوي د قیامت په ورځ باندې چې حدیث پاک کې راځي چې د خپل کور د لسو کسانو دپاره دی د الله په دربار کې سفارش کولی شي، شفاعت کولی شي. او هغه حدیث پاک چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي، ان من اجلال الله اکرام حملت القرآن وذی الشیبة المسلم.
او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم دا الله تعالی د اجلال د جملینا چې یو سړی د الله تعالی عزت کوي د الله تعالی جلال او عظمت او داغه د بڑای خیال ساتي د دې د جملینا دا چې انسان د حملۃ القران عزت وکي داغه اکرام وکي هغه څوک چې قران بار کړی دی هغه څوک چې پسینه کې قران یې خودلای دی هغه څوک چې د قران علم یې حاصل کړی دی د دغه خلکو اکرام کول د دې عزت کول د دې سره مینه او محبت ساتل و ذی شیبۃ المسلم د هغه مسلمان چې هغه بوډا شوی دی په مسلمانۍ کې په اسلام کې ږیره سپینه شوې ده د دې مسلمان عزت کول او د دې اجلال کول اکرام کول دا د الله تعالی د عزت او د الله د اجلال د جملې نه دی دا ډیره یوه لویه مرتبه ده د مسلمان دپاره بالکل جزاک الله خیر ډیره ښایسته خبره مو کړی درنو کتونکو وړه شانته وقفه اخلو بیرته راځو ستاسو حضور ته مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درنو کتون کو لکه څنګه چې تاسو واورېدل د علم د فضیلت خبرې علم دا عالم مثال دسې دی لکه په تیاره کې چې یو سړی روان و د هغه سره رڼایي او من کان میتا فاحییناه وجعلنا له نورا یمشی به فی الناس کما مثله فی الظلمات لیس بخارج منها دا علم په وجه باندې انسان د ټولو کائناتو نه د ده حیثیت دا اوچتیږي او بیا خاص کر دیني علم همدغې ته علم ویلی کیږي علم هغه دی چې ته پرې خپل رب وپیژنې ته پرې د روانې زندګۍ د قیامت احوال پرې ته وپیژنو د هغې دپاره تیاری وکړي د دې علم په وجه باندې انسان الله تعالی ډېرو اوچتو اوچتو مرتبو ته رسوي ان الله یرفع بهذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین د عالم سړي چې هغه په خپل علم باندې عمل کوي د هغه کیناستل پاسیدل د هغه خوب د هغه خوراک د هغه هر څه دا په عبادت کوي ولې ځکه چې هغه دا هر څه په علم باندې کوي او په هغه طریقه باندې کوي چې کومه طریقه ده ته اسلام ښودلی که دا خوراک کوي دا په اسلامي طریقه باندې خوراک کوي که دا په لار باندې ځي دا په اسلامي طریقه باندې ځي که دا د یو چا سره خبرې کوي د یو چا سره مشغولتیا کوي د یو چا سره مجلس کوي په اسلامي طریقه باندې کوي په دې هر څه باندې الله تعالی دله اجر ورکوي انسان کولی شي چې دا خپل 24 ګنټې زندگی دا د الله تعالی په اطاعت کې تیره کړي خو دا څوک کولی شي چې کله د چا سره علم وي په هر یو مسلمان نارینه او زنانه باندې دومره علم فرض دی لازم دی پې د خوراک او د څښاک نه پې هم ډیر لازم دی چې هغه په هغې باندې خپله زندگی وپیژني چې زما دا زندگی به څنګه تیره کړم خاص کر په دې روژه کې بعضې داسې عجیبه عجیبه سوالونه به د بعضو خلکو نه واوري چې هغه به لس کاله او شل کاله او دیرش کاله به یې روژې نیولي خو هغه ته به د خپلې د روژې پته نه لګي چې زما دا روژه په څه شي باندې ماتیږي او زما دا روژه په څه شي باندې پوره کیږي دا مونځونه چې هغه د ورځې 5 وخته مونځ کوي شل کاله او دیرش کاله به یې مونځونه کړي خو هغه ته دا پته نه لګي چې هغه په دې مانځه کې زما دا مونځ په څه شي باندې فاسدیږي کوم کارونه دي چې په هغې باندې زما دا مونځ ماتیږي زما مونځ ته پرې نقصان رسیږي د هغې علم د هغه سره نه وي او که د دنیا باره کې د تپوس وکړي نو په معمولي معمولي شي باندې به درته یوه ګنټه تقریر وکړي یعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا وهم عن الاخره هم غافلون الله وایي چې د آخرت نه غافل دي دیني علم ورسره نشته خو د دنیا باره کې بیا د ټولو نه مخکې دي حالانکه دغه انسان کامیاب نه دی چې موږ تاسو وګورو د کافرانو ته په دنیا دنیاوي لحاظ سره هغه څومره مخکې رسېدلي دي حتی که وجه سپوږمۍ ته وختل جهازونه یې جوړ کړه قیمتي او داسې عجیبه عجیبه شیونه هغوی جوړ کړه خو چې دیني علم ورسره نشته دی دنیا کې کم حد ته رسېدلي دي خو معمولي الله سبحانه وتعالی دې ورته پېژندلی هغه رب چې دا یې پیدا کړی دی هغه ته د ده علم نه دی رسېدلی ځکه چې د ده سره دیني علم نشته په کار ده چې موږ دیني علم زده کړو په دې محترم شیخ صاحب نه
بخنه واره مستاسو وخت می واغسته همدا خبرې د کار خبرې دی د اکثر نن سبا خاص کر خلق دی دنیوي علم ته ډیره زیاته توجه ورکي او چې چا سره دینی علم یې هغه ته په معاشره کې ورته یسی یو جاهل په نظر باندې ګوري بلکې هغه ته سره علم نه وي یاره وي پلانې سړی وي تعلیم یافته نه دی نو که هغه هر څومره هغه تعلیم وي خو هغه ته تعلیم یافته نه وي او که د عصري علم ورسره وي حالانکه د دین نه به بالکل خبر نه د قرآن یو سورت به ورته نه یاد خو هغه ته تعلیم یافته وي شرعي لحاظ سره د دې باره کې کوم ناظرینو سره مختصر دغه وکړي وخت هم لږ دی اصلا قاری صاحب علم دا که د دنیوي علم او که دینی علم دا دواړه انسان ته فایده لري ما احسن الدین والدنیا اذا اجتمعا څومره یو ښکلی شی د دې نه جوړیږي چې دین او دنیا دواړه راجمع شي داسې نه ده چې یو سړی دی دنیا بالکل ترکی او یوازې د دین د علم طرف ته دې توجه وکړي بلکې په دې دین کې موږ ته د دې هدایات شته دی چې موږ دې باید د دنیایي امور علم هم حاصل کړو یعنې د نبی علیه الصلات وسلام زندگی د صحابه کرامو زندگی هغه دنیا هم کړې ده او دین هم کړی دی بالکل په فقه کې دا کتاب البیوع دا ټول د دنیاوي علم نه دی یعنې دا زهد دا نه دی چې ته بالکل ترک د دنیا وکړي بالکل د دنیا د کاروبار طریقه موږ ته اسلام ښودلې ده د هغې دپاره اصول موږ ته اسلام د دې وجه نه معاذ بن جبل رضی الله عنه دا یو صحابي و د دې حلال او د حرامو علم الله تعالی ده ته ډېر لوی علم یې ورکړ اعلمهم بالحلال والحرام په دې ټول امت کې په حلال او په حرامو باندې د ټولو نه غټ عالم معاذ بن جبل رضی الله عنه او دا داسې یو د علم غرو چې حدیث پاک کې راځي رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت په ورځ باندې به د علماو د ډلې مخکې معاذ بن جبل رضی الله عنه روان څومره لوی اعزاز د علم په وجه باندې الله تعالی دې صحابي ته ورکړ نو هغه په دې حلال او په حرامو کې دا د دې دنیاوي امورو سره تعلق لري که طبابت دی نو په طبابت کې حلال هم شته دی او حرام هم شته که انجینیري ده نو په انجینیري کې حلال هم شته دی او حرام هم شته که اقتصاد دی یا اگریکلچر دی زراعت دی یا تجارت دی بزنس دی دا ټول دنیوي علوم هم دي خو د دین پکې لوی دخله شته په دې کې د حلال او د حرامو ډېر لوی تفصیل په اسلام کې موږ ته بیان شوی دی نو د مسلمان دپاره که دا لازمي دي چې دی د خپل عبادت طریقه وپیژني د ده دپاره دا هم لازمي دي چې په مسلمانانو کې باید داسې څوک وي چې د ده د دنیا د کارونو د تنظیم دپاره هغه علم حاصل کړي لیکن دا نه ده چې د دنیایي علم سره ته د دیني علم طرف ته شاکې بالکل یعنی انسان کولی شي چې هم دا خپل دنیوي او هغه کسان چې هغوی د قرآن سره تعلق ساتي په وړوکوالي کې ډېر دا د تجربې سره ثابته خبره ده هغه طلاب هغه سټوډنټان چې هغوی د قرآن کریم سره تعلق ساتلی دی د هغوی په ذهنونو کې الله تعالی داسې انکشاف راوستی دی چې په عصري علومو کې دا د ټولو نه مخکې په اوچتو درجاتو کې راځي دینی علم د دنیایي علم سره کوم تضاد نه لري دینی علم د دنیایي علم د یو بل سره دا تړلی دي او د یو بل دپاره دا معاون دي او د یو بل سره په راجمع کېدو کې دا ډېر یو ښایسته ماډل او نمونه د دنیا او مسلمانانو ته پیش کولی شي د دې وجه نه که مسلمان ډاکټري پکار دا ده چې د شریعت په علم کې دی یو څه نا څه مخکې لاړ شي که مسلمان انجینیري باید د شریعت او د دین په علم کې دی یو څه نا څه مخکې لاړ شي د دې دپاره چې دا د مسلمان معاشري خدمت کوي دی د یو اسلامي ټولنې خدمت کوي نو کله چې د ده سره د دین علم نه وي او د دین د علم سره د کوم تعلق نه وي هغه مؤثر خدمت چې هغه د یو مسلمانې ټولنې دپاره کیدلی شي د ده د خوانه هغه بیا دی نشي کولی دی په صحیح طریقه باندې مفید نشي واقع کیدلی د دې وجه نه په هر شق د علم کې او په هره څانګه د علم کې د مسلمان دپاره کوشش پکار دی
بخپل د دین په ضروری شیونو باندې د هر مسلمان دپاره فرض دی چې هغه په هغې باندې ځان خبر کی، په هغې باندې ځان پوه کی، د دې دپاره چې په دنیا کې هم کامیابی حاصله کی او په آخرت کې هم داسې یو څه د الله تعالی حضور ته پیش کی چې هغه نبی علیه الصلاة والسلام کومه طریقه ښودلې ده، شریعت کومه طریقه ښودلې ده، د هغې په وجه باندې کامیابی انسان ته راتلی. بالکل. او که مخکې د علم حصول به ډېر ګران و، خلکو به سفرونه کول د علم دپاره، لیرو لیرو ځایونو ته به تلل. اوس خو بالکل داسې اسانه شوی ده چې په خپل کور کې که ته کینې نو په دې موبایلو کې، میموری کارډو کې، په هره موضوع باندې علما ماشاءالله د دین غټ خدمت کړی دی، د نبی علیه الصلاة والسلام سیرت د سړی کولی شي. بالکل. دغه کولی شي خپل دغه علم حاصلولی شي، بالکل، که زنانه او که نارینه یې، بالکل دغه کولی شي. بس الله تعالی دې موږ تاسو ټولو د عمل کولو توفیق راکړي. درنو ناظرینو، څنګه تاسو خبرې واورېدلې، د نن نه بعد چې موږ په خپلو بچو باندې چې څنګه د دنیوي تعلیم توجه موږ ډېره ورکوو، هغوی ته پکار ده چې د هغې په څو چند باندې موږ هغوی ته دینی تعلیم او د دینی تعلیم طرف ته هغوی میلان او هغوی هغه طرف ته متوجه کول، دا هم موږ خپله فریضه وګڼو. او د خپل ماشومان او د بچو وجل الله قرآن کې فرمایي ولا تقتلوا اولادکم من املاق، د ولګې د وجې نه خپل بچې موجنی. په دې کې مفسرین دا هم وایي چې یو سړی خپل بچی باندې دنیاوي تعلیم کوي د دې دپاره چې یاره سبا له به دا غټ شي، او که دا دنیاوي تعلیم زه په ده باندې ونه کړم نو دا به بیا څه خوري، څه بس کي، او دین پرې پرېږده او صرف دغه دنیا پرې وکړي، د علم نه محرومه کړي، نو دا هم د خپل بچو وجل دي. نو د دنیا د دنیاوي تعلیم سره سره پکار ده چې دیني تعلیم هم په خپلو بچو باندې په خپله دا موږ حاصل کړو. الله سبحانه وتعالی دې هغه اعمال زموږ استاذو نه وکړي چې په هغې باندې الله تعالی زموږ نه خوشحاله کیږي او راضي کیږي. پې محترم شیخ صاحب استاذو نه ډېره زیاته مننه. د پروګرام وخت په دې باندې پای ته رسیږي. روان پروګرام پورې تاسو ټول په الله تعالی باندې سپارو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.